السلام علیکم زما لوی وړو ملګرو مشرانو کشرانو خویندو میندو ټول ته سلامونه دي. نن زمونږ د جاوا سکرپټ لیکچر نمبر 2 دی، سیکنډ دی. نو هغې کې به مونږ ګورو چې جاوا سکرپټ امپلیمنټیشن څنګه کېږي، څنګه طریقه باندې کېږي، د دې سکرپټ څنګه دی، کوډ څنګه دی. د دې دپاره دا به مونږ ګورو چې جاوا سکرپټ په هیډ ټیګ کې یا باډي ټیګ کې کوم ځای کې استعمالیږي، ایکسټرنل لینکس پکې جاوا سکرپټ کوم ځای کې یوز کېږي، او ایډ ایچ ټي ایم ایل ان جاوا سکرپټ جاوا سکرپټ به مونږ ایچ ټي ایم ایل څنګه ایډ کوو او جاوا سکرپټ آوټپوټ ډسپلی به مونږ څنګه کوو. نو دا وګوره په جاوا سکرپټ که هیډ کې چې دی که نه، دا دلته کې د ټایټل نه پس چې کوم دغه راځي هیډ راځي، د ټایټل نه پس دا په هیډ کې استعمالیږي، دلته کې یوز کولی شو. او په باډي کې چې دی نو د باډي نه کوم د کلوزینګ ټیګ د دې نه بر دلته کې مونږ دا یوز کوو. خو دې دپاره مونږ دا کوم ټیګ چې استعمالوو هغې ته وایي سکرپټ ټیګ، SCRIPT. دا سکرپټ دې ته مونږ استعمالوو. دا اوپن دی او کلوز دی، په منځ کې مونږ د جاوا سکرپټ ټول کوډ لګو. دې دپاره ډاکومنټ ډاټ رایټ دا به تاسو ته ځم چې دا څنګه سټیپ بای وسته دا صرف جست تاسو ته پته لګي چې ډاکومنټ ډاټ رایټ دې دپاره چې دې کې چې کوم کوډ په ډبل کوټس کې لیکو هغه ته په براوزر باندې شو کېږي. دغه شان دلته کې باډي ټیګ نه این نه مخکې دلته کې دا مونږ استعمالولی شي. دا شان ایکسټرنل چې لکه مونږ چې مونږ جاوا سکرپټ بار استعمالوو، دا مونږ دلته کې یو انډیکس ایچ ټي ایم ایل فایل دی او دلته کې مای سکرپټ ډاټ جی ایس فایل دی. دې ایکسټینشن چې دی نو ډاټ جی ایس دی، دا بیل فایل جوړېږي. نو دا دې فایل کې چې مونږ څومره کوډینګ کوو هغه به مونږ په انډیکس فایل کې دلته کې په سکرپټ کې هیډ ټیګ کې سکرپټ کې به دلته کې سورس فایل کې مونږ لینک کوو، څنګه چې مونږ CSS فایل لینک کوو دا شان جی ایس فایل هم لینک کېږي، دلته کې هم دا لینک کېږي او په باډي اینډ کې هم دا استعمالول شي، ستاسو مرضي ده. خو دې دپاره دا چې د لاندې استعمال کېږي دا فایده چې دلته کې بره اول به ایچ ټي ایم ایل کوډ اپلوډ کېږي، نه پس به دا کېږي. نو دې دپاره دا مونږ اینډ باندې کول، مونږ ایچ ټي ایم ایل کوډ ټول اپلوډ شي نو بیا په براوزر کې نو بیا دا کېږي. نو دې دپاره دا مونږ دا طریقه شوه. ایډیشن اف ایچ ټي ایم ایل ان جاوا سکرپټ دې کې مونږ په جاوا سکرپټ کې به ایچ ټي ایم ایل څنګه ایډ کوو، دې دپاره سمپل طریقه ده چې دا مونږ د کوډ کې به دا مونږ بي ټیګ لګولی دی، دلته کې بي ټیګ دې کې دننه ډاکومنټ ډاټ ریډي او په دې په مسله به تاسو زه پریکټیکلی ښیم. ها ډسپلی کوم طریقه باندې یو ایچ ټي ایم ایل آوټپوټ یوزینګ ډاکومنټ ډاټ رایټ طریقه چې په براوزر کې موږ شو کېږي. دویم الرټ باکس موږ یوز کوو، وینډو ډاټ الرټ. بیا د براوزر کنسول کې چې موږ کنسول به تاسو ښیم چې دا هلته کې ډیټا څنګه موږ شو کېږي، کنسول ډاټ لاګ په ذریعه باندې. او ایچ ټي ایم ایل ایلیمنټ یوزینګ انر ایچ ټي ایم ایل دا موږ ډسکس کوو. راځئ دا موږ د پریکټیکل وکړو. دلته کې به راشو، دا موږ یو سمپل فایل جوړ کړی دی، هغې ته مو ټایټل وکړه جاوا سکرپټ امپلیمنټیشن. صحیح شو؟ که اول به دلته کې راشو، دلته کې موږ ولیکو سکرپټ او دې ځای کې ډاکومنټ ډاټ رایټ. ټیک شو؟ او دې ځای کې موږ ولیکو ویلکم ټو جاوا سکرپټ. ټیک شو؟ نو دا کوډ موږ دلته کې شو رالو. دا شان دې په ځای خو دلته موږ دا کټ کړو، نو دا دې ځای کې موږ استعمالولی شو باډي نه وروستو د اینډ ټیګ نه دې ځای کې هم دا یوز کېږي. خو طریقه چې دلته کې موږ یوز کړو دا دلته کې بهتره ده. صحیح شو؟ دا طریقه سمپل دا چې دلته کې موږ ډاکومنټ دا یوز کوو. ایکسټرنل دپاره دا ما یو فایل جوړ کړی سکرپټ ډاټ جی ایس. ټیک شوه؟ نو دغه ډیټا موږ راوالو، دلته کټ کړو او دې ځای ته رالو. دلته کې دې کې مختلف نور هم پکې تاسو لګولی شي چې څومره ډیټا په جاوا سکرپټ کې الګ فایل هم جوړېږي. ټیک شوه؟ دلته کې به راشو موږ او دې ځای کې به چې دی موږ دا کو سکرپټ او دلته کې به راشو سورس کې موږ سره سکرپټ فایل دی، دا موږ سکرپټ ورکړو. نو دا فایل چې موږ ورکړو دا دلته کې موږ ډسپلی شو. او خو دا موږ دلته کټ کړو په دا هیډ ټیګ کې ورکړو، دلته کې ورکولی شو، دلته کې دا ډیټا موږ ته شو. دغه شان دی موږ دلته کې راشو، موږ دې کې ایچ ټي ایم ایل څنګه دا کړو، دلته کې ما ورکړو H1 کلوز او دلته کې به راشي دا به موږ کلوز کړو H1. دا ګوره ایچ ټي ایم ایل کې ایچ ټي ایم ایل کوډ موږ داسې یوز کوو په دغه کې په جاوا سکرپټ کې. نو دا به دې ځای کې موږ دا یوز کوو. دا طریقه شوه. بله دا طریقه چې دلته کې موږ الرټ وکړو، وینډو ډاټ الرټ. ټیک شوه؟ او دې ځای کې موږ ورکړو جی ایس. صحیح ده؟ نو دا دلته کې دا موږ ریفریش کړو، دا به جی ایس دلته کې راغلو. صحیح شوه؟ دې ځای کې وینډو ضرورت هم نشته دی، دا به تاسو ته زه وایم چې دا ولې به ضرورت نه وي، دا به تاسو ته مخکې ځه. دا موږ ریفریش کړو، نو دا دلته کې موږ شو کړو. بله طریقه چې ده نو هغه دا کنسول ډاټ لاګ. دې ځای کې
console work څه پکې لیکلی شي دا به دلته کې موږ ریفریش کنسول دپاره به دلته کې راشو مونږه انسپیکټ ته او دلته کې به راشو کنسول ایلیمنټ نه پس کنسول دی نو دا دې ځای کې دا مونږه دا ډیټا راغلی داسې مونږه پریکټس کوو ډیولپمنټ ټایم باندې نو دلته کې چې مونږه شو کړو کنسول ډاټ لاګ هم استعمالولی شو دې ځای کې دا ټوله ډیټا راځي دا ډسپلی شوه الرټ هم تاسو ته وایي چې الرټ په تھرو باندې موږ ډیټا څنګه شو کوو او ډاکومنټ ډاټ رایټ فار ایگزامپل دلته کې براوزر کې چې موږ ډاټا شو کوو نو هغې ته ډاکومنټ ډاټ رایټ راځي الرټ دپاره موږ الرټ یوز کوو او کنسول ډاټ رایټ دلته کې په انسپیکټ کې کنسول کې چې موږ ډیټا موږ دلته شو کوو نو دا یو سمپل امپلیمنټیشن و د جاوا سکرپټ ډېر اسانه ده ډېر خوند به کوي انشاءالله نو ما سره مرسته کوئ اوسئ انشاءالله نیکسټ لیکچر کې ملاقات کېږي خپل ځان خیال ساتئ د الله په امان